په چمن سرجه شار کې دغه د نن ورځې احتجاجي لاریونه غونډه د ویر ځوانانو غورځنګ لخوا ترسره شول. د چمن او سپین بولدک ترمنځ پوله د خلاصون غوښتنه کول. د ویر ځوانانو غورځنګ لخوا جوړ شوی دغه احتجاجي لاریون د ښار مال روډ څخه را روان شو او بیا پر شهیدانو څلور لارې تاج روډ باندې د احتجاجي غونډې بڼه واخیسته. څه ورته د یاد شوي غورځنګ مشرانو خپلې ویناوې وکړې. د ویر ځوانانو غورځنګ مشر منور خان اسکزی په دغه مهال وبیوي ډیوه ته وویل چې د چمن پولې سره د چمن او سپین بولدک اوسېدونکو په لکونو عادي خلکو روزګار وابسته دی، خو دغه پوله د تیرې درې اونۍ راهیسې بنده پاته ده او د عادي خلکو مشکلات سوا سوي دي. دا یوازینی واحد لار ده زموږ د چمن د شاوخوا علاقو د دې سره مربوط زموږ د معاشي یو مستقبل یا د معاشي ګزران زموږ د هغه یوه لاره هغه که بنده ده نو دلته خاموشي ده. که اپوزیشن پارټیانې دي پارلماني او که حکومتي بنچو باندې ناست دي پارلماني ټول چوپ ناست دي. په دې کې موږ د ټول ولس په نمایندګي راوتلي یو. موږ په ټول ملک کې دا ګراني هم غندو او موږ خپل دروازه د زموږ معاشي مستقبل د دې سره تړلی په دغه احتجاج کې شریک عادي خلکو په لاسونو کې تور بیرغونه نیولي وو چې د پولې د بندش له وجې په سیمه کې تور ورځ لمانځلو ښکاره کول. دغه ویښ ځوانانو غورځنګ یو بل مشر الصادق ناراض و بی یو ای ډیوه ته وویل چې پر چمن پوله باید دواړو غاړو ته پرشنته کارت او تذکره او عادي قبایلو ته د تګ او راتګ اجازه ورکړل سي. زموږ مطالبه دا ده موږ د ریاست څخه ضروري ده اپیل کوو خواست ورته کوو موږ د ودې ته نه مجبوره کړي چې بیا موږ سخت قدم واخو. لهذا دغه د بارډر دروازه چې کوم پاکستاني شناخت کارډ یا کوم تذکره ده پر هغه طریقه باندې خلاص. د چمن پل افغان طالبانو د روان میاشتې پر پنځم تاریخ باندې د بندولو امر کړی وو او د پاکستان څخه اوښتو او د راوښتو په مهال افغانانو سره د بد وضعیت بندول او دوی ته اسانتیا ورکولو غوښتنه کړې وه، خو پاکستانی چارواکي وایي د پولې امنیت خوندي کولو دپاره یې ګامونه اخیستي دي. خو د دواړو طرفو تر مابینځ خبرې هم وسوې، خو پر بعضو نقطو باندې د اتفاق نه کېدو له امله دغه پوله اوس هم بنده ده او اوس هم په زیات شمېر افغانان مسافر په چمن سرحدي ښار کې بند پاتې دي چې خپل وطن ته ستنېده غواړي او په سپین بولدک کې بیا په سوون افغانان د علاج درملنې دپاره پاکستان ته راتګ غواړي هلته بند پاتې دي. د بعضې باوري سرچینو له خولې افغان طالبانو د لوی کندهار شپږ ولایتونو تذکره لرونکو ته پر چمن پل اوښتو او راوښتو اجازه د پاکستان څخه وغوښته، خو پاکستان یوازې پر کندهار ولایت تذکره او عادي خلکو د تګ راتګ اجازه ورکولو ته تیار دی. د دې وجې دواړو خواوو تر مابینځ خبرې ګټورې نه وګرځېدې. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا، چمن.